بسم الله الرحمن الرحیم دلیا بخون که سختن تلا پرامو خپل سلامون احترامات تاسی گران آخوا گوز دکنگ تواند کوم علا دو کلی چه تدی دم روغ او جور سیگه او تشوی لاز چه تیر لاز منگا ده خپلا ده انسانان سارا ده نیکی ده خیگن پارا ما تاستا ده موضوع پارا پا بشپدو ملمت وانده که چه تاس باید تشوی درس پسما تو گز دکره و سیگه او کم کورنی دهند چه ما تاستا در کرده آغا باید تاس پا منظام شکل سر تلا سولی بی نور از اگران و زکان خونند منگا خپل نوی درس ده منگا ننه نوی درس چه غارم ده پار تاستا ملمت وانده کم او تاس پا من هم غواړم چې د دې موضوع په اړه تاسو معلومات درکم خو مخکې دینه چې لار سوخپل نوی لوست د نوی لوست موخه ته د نوی لوست عنوان ته نو په دې برخه کې مهمه ده چې لار سو یو واره تیر لوست یو لنډه کتنه کو دا چې ما په تیر لوست کې د کوم موضوعات په اړه تاسو معلومات وړاندې کوم ترانو ځکه کوم کچې تیر لوست موږ لار سو تیر لوست یو لنډه کتنه کو نو دا لا سره ورو چې په تیر شو لوست کې ما د دوو موضوعګان په اړه تاسو یعنی د تفسیر ژباړه تر څنګ د دوه مهمو موضوعګان په اړه تاسو معلومات وړاندې کړه چې هغه کوم موضوع نوی آفرین آغا په لومړي قدم کې له نور سره احسان او خیګنه و چې ګرال ځکن کو د دې پاړه ماته معلومات وړاندې کړه او په دویم برخه کې د بخل او تکبر بدواله او چې دا هغه موضوعګار و چې ما پاړه تاسو په بشپړ ډول معلومات وړاندې کړه نو هیله مندم چې په تیر لوست کې کوم ستونزه ونه لرئ او د دې تر څنګ کوم کورنۍ دند چې مې درکړي دي هغه باید تاسو په منظم شکل سرته رسول وسیږي راځئ چې په دې برخه کې لار سو خپل نوی لوست د نوی درس لور ته چې یو ګروپ خپل په نوی لوست کې د کوم موضوعګان څخه زه یادونه کوم او تاسو پاملرنه هم غواړم چې د موږ نوی درس د یو لسم ټولګی ده د یو لسم ټولګي څوارلسم لوست چې پاڼې د پنځه شپېتمې نه تر اووه شپېتمې پاڼې پورې کوم موضوعات چې راغلي زه به د ټولو موضوعات په اړه تاسو ته معلومات وړاندې کوم زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګنۍ تړۍ کې کاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ نو راځو په دې برخه کې ګرانو ځکه خپل د نوی لوست موخه ته زموږ د نوی لوست موخه ګرانو ځکه کو د فقط نن به موږ د دغه آیت چې د دې موضوع ته اړمن راغلی ده د دې آیت د ژباړې په اړه به زه تاسو ته د آیت به زه تاسو ته ترجمه کوم او د دې تر څنګ د دغه آیت تفسیر ده وګورو چې د دې آیتونو په یعنی په دغه آیتونو کې د کوم موضوعګانو څخه یادونه شوې او زموږ دغه عنوان چې ده بحث مو د څه شي په اړه ده ګرانو ځکه کو زموږ د نننی لوست عنوان ده حلال روزي خوړل او حرامو ډډه کول ډیره یو مهمه موضوع ده چې د دې موضوع په اړه پوهېدل تاسو ته اړینه ده نو راځئ چې خپل نوی لوست پیل کړو په دې برخه کې ګرانو ځکه کو د بقرې سوري د یو سلو دوه اویوم نه تر یو سلو شپږ اویوم دلته یو آیت راوړل شوی ده نو په لومړي قدم کې به د دې آیت تلاوت اورئ د تلاوت څخه وروسته به د کوم موضوعګان چې په دې لوست کې راغلي دي د هغه موضوعګانو په اړه به زه تاسو ته معلومات وړاندې کوم خیر راځئ چې په ګډه لاړ شو د دې آیت تلاوت واورو بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم صدق الله العظيم علا دو کړی چې تاسو د آیت په سمته وګ او ریدل اوسېږي او هیله مندم چې کوم ستونزه پکې ونه لري نو په دې برخه کې برا شو د ځینې کلمو معنا وتا د تګرانو ځکان کو ځینې کلمې دي چې د دې کلمو د معنا پر پوهیدلو تاسو سره مرسته کوي تر څو تاسو دغه آیتونه چې ترجمه کوي یعنی ترجمه کا تاسو ته دغه ترجمه چې کې اسانه کړی نو دا کم کم کلمات د ګرانو ځکان کو لومړي قدم کې طیبات ګرانو ځکان کو خپل د طیب جمع ده یعنی حلال شین هغه شین چې حلال شوی دی د الله ججر له طرفه پر مسلمانانو بل ګرانو ځکان کو مایته المایته یعنی ګرانو ځکان کو لذب هی پرته مړ شوی حیوان هغه حیوان چې ذبح کیږي نه ودمه یعنی ګرانو ځکان کو د ذبح په وخت کې روانه وینه
اهلا به لغیر الله، یعنی گرانو زکل کده ده معنی هغه چه ده الله لنامه پرتا ده بل چاپو نوم زفه شوی وی تو را گرانو زکان کو یعنی ار استل شوی ده لوگی یا وحول پا واسطه بل لغت بل کلمه چه ده گرانو زکان کو غیر باغ، غیر باغ معنی یعنی بغاوت او تیری کون که نه نوی والعاده لحد نه تیریدون که نوی ده هغه کلمات ده چه گرانو زکان که دغه کلمو پا معنی پوهیدل تا سر زخت زیاده مرسته که بی خپل ده یعنی ده درسون پا نورو برخو که لکه پا جباره که لر باشو خپل ده ده آیت جباره نو گرانو زکان که رازو پا ده برخه که ده ده آیت ترجمه تا ده ده آیت پا ترجمه که داس رویل شوی ده چه ویل شوی ده گرانو زکان که آی مومنانو که تاسی پر اختیار سره ده الله بندگی که اون که یاست نو کم پاک شان چه مک در کردی دی ده هغا پر یعنی هغا کم شان چه الله طرف مسلمانان تورکل شوی دی هغا پا داده زده وخوری او ده الله شکر رو باسی نم ده ترسنگ ده الله للوری که پر تاسی سبندیز لگول شوی وی نو هغا داده چه مرداره مخوری نم ده ترسنگ ده وینه او ده خنزیر ده وخی لخوارلو سخه داده وکری او داس کم شای مخوری چه پر هغا یعنی ده الله جلاله نپرتا ده بل چانوم اخیصل شوی وی هر سوک یعنی هر که سوک ده ارتیا پا حالت که وی یعنی که زینی وقت انسانان مسلمانان که ده ارتیا پا وقت که بی لدغ شایانو سخه کم شای چه پرتا ده الهی حکم ده ماتولو اراده ولری یا لحده تیر یعنی هده تیره وکری وخری نو پر هاگه سوبال او گنا نشتا او الله جل جلاله بخون که او رحم کون که دای چه داو گرانو زکان کو چه داو ده آیات ترجمه چه تس باید پری پوشی و سیگه نو رازو ده آیات تفسیر تا اگرو چه ده آیات پا تفسیر که ده کم موضوعات سخه یادو نشوی گرانو زکان کو پا دی برخه که دست ویل شوی دی چه این د دې آیاتونو کا تفسیر ته موږ راشو موږ دا لاسته راوړو چې د جاهلیت په زمانه کې د عربو مشرکانو د خپلو پلارونو او د نیکونو په پوچ او بیمفهومه تقلید سره هغه حیوانات چې الله جل جلاله هغه حلال ګرځولي دي په مختلفو بڼو د بتانو په نامه نظر کول او په ځانونو یې حرام کړي ول یعنی هغه حیوانات چې مسلمان یعنی الله تعالی له طرفه پر ټول انسانانو باندې یعنی دا حلال ګرځولي دي تر څو د هغې غوښه یا هم نورو شیانو څخه استفاده وکړي نو دا ګرانو ځکان کو په دې برخه کې یعنی په پخوانیو زمانه کې د عربو مشرکانو دا په ځان حرام ګڼلی ول د څه لپاره د دې لپاره چې هغوی په مختلفو بڼو کې د بتانو په نامه دا نظر کول چې بیا همدارنګه ګرانو ځکان کو اهل کتابو په تیره بیا نصراو او ځینو نورو ملتونو په خپل باطل ګمان خپل نفس ته په عذاب ورکولو او له مختلفو نعمتونو څخه د ځان په محرومولو الله جل جلاله ته نږدېوالی غوښته دمدې په برخه کې داسې ویلی شو چې ګرانو ځکان کو الله جل جلاله محمدی امت ته په ټولو ملتونو او امتو غوروالی وبخه او هغه وسط یا هم منځګړی امت وګرځو په تېر شوو آیتونو کې ګرانو زده کوونکو د الله جل جلاله یعنی الله تعالی مؤمنان ته خطاب کوي چې کوم څاروي او نور پاکیزه شیان چې الله جل جلاله د روزي او په عنوان تاسو ته حلال کړي دي هغه وخورئ او خود دې نعمتونو په وړاندې باید چې د دې نعمتونو په وړاندې د خپل پروردګار په الوهیت او د دې ترڅنګ په ربوبیت اعتراف وکړي او د الله جل جلاله شکر او ستاینه دی ادا کړي او دغه الهي نعمتونه د مشرکانو او نورو ملتونو په سیر په ځانونه محراموي یعنی ګرانو ځکان کو سیده چې هغه شان چې الله تعالی موږ ته منع کړی دی یعنی دا هغه څخه باید موږ استفاده ونه کړو یا حلال نه دی هغه نه باید موږ ډډه وکړو ولې داسې نه چې لکه دغه د جاهلیت په زمانه کې چې عربو مشرکانو دغه حلال شوي شیان هم په ځان شي کړي ول حرام کړي ول چې په دې برخه کې ګرانو ځکه کو داسې ویل شو چې باید هغه شان نه موږ ډډه وکړو لکه ګرانو ځکه کو د خنزیر د غوښه څخه د وین څخه د هغه حیوان نه چې پرته د الله جل جلاله یعنی له نوم څخه هغه ذبح شوی اوسیږي یا هم مر یا مردار ام دا سر وی څخه باید موږ چې وګو دا د کوز کده هغه شاند چې الله تعالی له طرف نه حرام شوی دی ولی ګران ځکان کو په دې برخه کې موږ دا سوال شو چې سره له دې هم که څوک مجبور وي او ناچار شي نو له حلاکت نه دی ځان ژغورنې لپاره له هم دې حرام شان څخه ګټه اخیستل شي یعنی مطلب دلته دا ګران ځکان کو چې په دې شرط چې د دې حرام شان په خوړلو کې مې د خپل نفس لذت او خوشاله یعنی خوشاله مراد نه وي
او یا د حرام ته په حلال شان غراواله ونه ګرځي. تم دې تر څنګه هم دارنګ د حرام خواړه د ضرورت ل اندازې څخه زیات نوي، یعنی زیات ونه خوري، بلکې دومره وخوري چې خپل ځان له هلاکت وژغوري. ګران زکان کو د دې مطلب دا ده، یعنی ځینې وخت کا یو انسان مثلا پیوځ کې بند پات کیږي یا د سزا او چې چلتا خواړه شتون نه لري، نو په دې برخه کې مسلمان ته الله تعالی له طرف نه اجازه ورکړل شوی ده چې مثلا ناچار او سیګه کسوک مجبور او ناچار او سیګه د حلاکت د شغورن لپاره له دغه شان نه چاله جلل له حرام ګرځولې د تسخه استفاده وکي. البته ګرانو ځکه کو تر هغه هدا به د استفاده کوي یا خوري به چې ځان له حلاکت شوکي او شغوري، او د دې کې دا مطلب نه و سیګه چې د خپل د نفس لذت او د خوشحالي مراد باید پکې شتون اونل لري. نو پم دې برخه کې ګرانو ځکان کو دا یو لړ موضوعات چې ما تاسو ته په اړه معلومات وړاندې کړي. دا لمړی آیات چې په دې موضوع په اړه نغله، او دا د همغه آیات همغه بحث یا تفسیر چې ما تاسو ته په اړه معلومات وړاندې کړي. ګرانو ځکان کو دم دې په لړ کې په دویم آیات کې الله پاک ځین شان حرام کړی دي، او مسلمان مکلف دی چې له خوړلو ځان وساتي. لشکره پرته د نوموړو شانو په حرامولو کې زیاتې ګټې او حکمتونه شته، یعنی الله جل جلاله هیڅ داسې شی هم به مطلب پر مسلمانانو یعنی منع کړی نه ده، د کې زیاتې ګټې او حکمتونه په کشتون لري، ځکه چې علیم او حکیم خدای په خپل ازلی علم او حکمت سره خپوهیږي. نو چې کوم شیان انسانان ته ګټور او کوم شیان ورته زیانمن دي. نن چې ګرانو ځکه په قران مجید له نزول څخه تقریبا صد پاسه سوار لس سوه کاله تیر شوی دي، نو علمي سیرنې خای چې د هغه شیانو خوړل چې اسلام منع کړی دي، لکه ګرانو ځکه کوم شیانو لکه د خوک واخه یا هم خنزیر واخه، مرداره د لیتر سنگ شراب، مخدره توکی او داس نور د انسان د روغتیا په زیان رسولو سربیره د نورو زیاتو اقتصادي او ټولنیزو زیانونو لامل کیږي، چې باید له دغه شان څخه په جدي ډول مسلمانان شکو ډډه وکړو، ځکه دا د الله تعالی له طرفه پر مسلمانانو باندې حرام ګرځول شوی دی. نو په همدې اساس موږ باید د نه ډډه وکړو. خو په بعض ځایونو کې چې لکه مخکې تاسو ته ما اشاره درکړه چې د حلاکت یا ناچاري یا مجبوري برخه وي، نو تاسو کولای شئ چې د دې شان څخه استفاده وکړئ، البته تر هغه اندازې چې خپل ځان له حلاکته وژغوري. د دې پس از ګرانو ځکه کو په دې آیات کې داسې هم راوړل شوی دی چې هغه شان هم حرام دی، یعنی هغه غوښه هم حرام ده چې یا د الله جل جلاله له نومه پرته د بل چا په نوم چې څه ذبح سي، نو هر هغه حیوان چې د الله جل جلاله په نوم باندې ذبح کیږي یا د الله جل جلاله نوم پرې اخیستل کیږي، نو هغه چې د مسلمانانو ته حرام ده، حلال ده. په دې برخه کې ګرانو ځکه کو آیسته آیسته زموږ نننۍ لوست هم دلته پای ته رسیږي. الا د کوچې ختاس نه نه لوس په سماتو ګزکړ او سیګي او کوم سنځ په کې اونل لري. خو په عمومي ډول کچیر موږ خپل د لوس لندستر راشو، موږ د الله سره ورچې الله تعالی پر خپل بندگانو نعمتونه پیرزو، ډیر زیات نعمتونه پیرزو کړی دي، له هغه څخه د حلال او پاک روزي په توګه ګټه واخلي او د الله جل جلاله شکر او ستاینه وکړي. یعنی ګرانو ځکونکو دغه نعمتونه چې الله تعالی موږ مسلمانانو ته را په برخه کړی دي یا پیرزو کړی دي، باید موږ د هر نعمت په وړاندې د الله جل جلاله ستاینه او د ستاینه ترڅنګ د الله جل جلاله شکر وباسو. او د دې ترڅنګ په دې مبارک آیت کې الله آیات کې حلال شیان د خپل اموالی او زیاتوالی لمخه شمیرل شوی نه دي، یوازې حرام شیان شمیرل شوی او نمونه یاد شوی دي. د دې ترڅنګ دا سوالی سوچې په دې برخه کې ګرانو ځکونکو یو بل موضوع یادونه هم سوچې، یو کلمه و د مایت په نامه. دا چې دا ګرانو ځکونکو یعنی مایت یعنی مردار، معنی چې دا یعنی مردار، هغه حیوان چې پرته له زپه ساويستلی، یعنی پرته د دې چې زپ هسي، هغه حیوان دا ګرانو ځکونکو چې پرته له زپه سا وتلی، یعنی دا حیوان د دې حیوان غوښه خوړل هم شه د حرام ده. او د دې ترڅنګ په مړو حیواناتو کې ټول هغه حیوانات شامل دي چې مثلا کم حیوانات راځي چې یعنی مثلا دا هغه حیوانات دي چې موږ دغه غوښه نشو خوړلای ولې مړه دي. دا کم دي ګرانو ځکه کو دا هغه حیوانات دي لکه زنده شوی، وهل شوی، لکم لوړ ځای څخه لوېدلی وي، په ښکار باندې وهل شوی وي، یا سیرون کې حیوانات نیم خوړلې وي، او یا د ژوند یعنی د ژوندۍ حیوان له بدن څخه کوم یعنی
یعنی کومه ټوټه غوخه چې سوي پرشوي وي. نو همدارنګه دا هغه حیوانات ګرانو ځکه کوم چې د غوخه خوړل پر موږ مسلمانان باندې حرام ده، بیت نه ډډه وشي. دمدې ترڅنګ ویل شوی دی چې همدارنګه خپل خوک پیغمبر په صحیح حدیث کې د سیرون کو حیواناتو او پنجلرون کې مرغان البته ګرانو ځکه کوم له خوړلو منع کړی او هغه هم چیکړي حرام ګرځولې دي. بیا ګرانو ځکه کوم د دغه حیوانات په جام کې کب او ملخ ګرانو ځکه کوم د هغه حیوانات له جملې څخه بلل کیږي چې دا د مردار حیوانات له جملې څخه ناراضي، یعنی د خوړل هم په مسلمانانو باندې چې ده پر مسلمانانو باندې یعنی منع شوی نه ده. چې په دې برخه کې ګرانو ځکه کوم زموږ درس همدلته پای ته رسیږي. اله د کړي چې نن نه لوستا په سمه توګه زده کړو سیږي او کوم سمزه پکې ونه لري نو لاړ وشو د کورنۍ دند په لور په دې برخه کې تاسو دوه کورنۍ دند لري. لومړی دا چې دغه پوښتنه چې دلته راول شوی ده د ځواب ورکوي او په دویم قدم کې به خپل نوی لوستا په بشپړ ډول عملګي او چمتووالی نیسي. چې د تاسو پوښتنه ده ګرانو ځکه کوم شیان دي چې په آیت کې حرام ګڼل شوی دي، د آیت په نظر به تاسو د دې پوښتنې ځواب خپل په کتاب چوکې لیکي. کله چې بیرته سلطه راغلی زه به تاسو دا ځواب وګورم چې آیا تاسو وتوانېدلې چې دې پوښتنې ته ځواب ورکړئ او کنه. نو تاسو د دې نننۍ موضوع په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړئ، نو په ډېر اسانۍ سره کولی شئ دې پوښتنې ته ځواب ورکړئ او خپله هره ورځنۍ کورنۍ دنده مو دا چې نوي لوست په بشپړ ډول آمادګي او چمتووالی باندې نیسئ تر څو زه تاسو ته د نوي لوست په اړه معلومات درکوم په سمه توګه هغه مطلب او مفهوم ترلاسه کړئ. د بل درس د پیل وړاندې لنډه دا مخلو.